عبد الرحمن بابا د علماء او مبارک چې په زبردسته اشعار ویل دي وې وی کڅوک لا رغواړي و خدای و هم رسول تا کڅوک لا رغواړي و خدای و هم رسول تا عالمان دي د دلارې رهنما کڅوک الله تر رسیدو غواړي د علماء او په وایستر رسیدي علماء به تا ته الله درشي کڅوک محمد رسول الله تر رسیدو غواړي د دې علماء سره تعلق جوړ کا دی به تا ته د قران او د حدیث پر روشنی کې پرونه کې محمد رسول الله د ښکارا کې او په مجلس د عالمانو بسر زر شي په مجلس د عالمانو بسر زر شي کڅوک اني یا لټه د صحرا د علماء په مجلس کې بس تا هر خبره چې د غسر زر شي دا سره زر زوري نه دي چې په دنیا کې قیمت ولري زما او تا په دربار کې سره زر د الله په دربار کې هیڅ حیثیت نه لري د انسانانو په دربار کې لري لیکن علم بیا سره زر دي د الله او د رسول په دربار کې حیثیت لري وای زه رحمان حلقه بکوش د هر عالم يم و هر عالم ته زه غوږ نسم د هر عالم غ اورم ک اعلی دي ک اوسط دي ک ادنا ک لوړ عالم دي ک درمیانه دي ک کمزوري زه د اغو خبرې اورم نو د رحمان بابا څه وای ک څوک لار غواړي و هم خدای و هم رسول تا عالمان دي د دې لارې رهنما په مجلس د عالمانو بسر زر شي که څوک کاڼي یا لټه د صحرا زه رحمان حلقه به گوش د هر عالم یم که اعلی دی که اوسط دی که ادنا بس الله دې د ټولو علماو مغفرت وفرمایي الله دې احسان ورسره وکړي الله رب العزت دا د دی هر هر قطره صحیح سو چې ما درته وویل دا دې الله نه ضایع کوي کوم چې دی محبت مینه صحابه ابو بکر صدیق سبحان الله بد ډیر خبر اجازه خنو نست سیدا بیا پابندې در باندې ولګي شو سداسه داسې پلاس کې لکه سپېچ د چا پلاس کې چاره خاطه کوي هغه خاطه به کوي مجدې در په در کړو.